أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور صدق الله العظيم. آل عمران سورة آيات نمبر يو سلو تسلور پنزوس فجي آياتو كي بياهم دا احد دا غزا اروان دا چه كمي تير وطني سيوي بي او كم غم او مصيبت او امتحان مسلمانانو تراغلي و پا اره رب جل شانهو زين رازو نشي چه پا هغو رازو كي دا منافقانو هغا رزيلانا فكرونا او دا دي کمزوری خبری رزیلانه خبری او د اسلام او د مسلمانانو په اړه باندې د دې بد نیت داش کار کوي. منافقانو خو به خبرې کولې د دې به دا ګمان و چې زموږ په دې خبرو نو څوک خبر نه دي. حال دا چې رب جل شانه د دې په ټولو خبرو باندې خبر دی او د دې ټولې خبرې به یې مسلمانانو ته ښکاره کولې د خپل پیغمبر په واسطه باندې. په دغه پیښو کې چې د احد په غزا کې رامنځته سوې بعضې مسلمانان صحابه شهیدان سوه بعضې صحابه زخمیان سوه بعضې صحابه سره وپاشل سوه وارخطا سوه د منافقینو او شیطان هغه بې ځایه اوازو هغه تت و پرک کړل. یو لږ صحابه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شاوخوا کې پاتې سوه. په دغسې حالت کې الله جل جلاله پر دې مؤمنانو مسلمانانو باندې خوب راوستی. داسې خوب رالی چې په دې ورځ باندې د حضرت طلحه رضی الله عنه څخه د جنگ په میدان کې څو واره توره ایله سوه. دا خوب چې پر دې باندې راغلی دا علامه د کامیابۍ وه. دا د الله جل شانهو رحم و. که نه نو هغه کافران چې په جنگ کې وه او اوس یې یو لږه کامیابي هم پیدا کړې وه هغوی لا د وهمه څخه یې سترګې رډې نیولې وې. د وهمه څخه خوب نه ورتلی. دا چې مغلوب کسان و دې ته خو بیخي د وهمه خوب نه ورتلی. مګر الله جل شانه پر دې باندې داسې امن داسې ډاډګیرنه داسې سکون داسې خوب راوستی چې بیخي د ډېره خوبه د لاسو څخه تورې لوېدلې. الله جل جلاله دغه انعام مسلمانانو ته یادوي. وایي ستاسو یاد نه دي چې کفارو ډېر صحابه شهیدان کړل
ډیر صحابه یې زخمیان کړل، ځینې تیتو پرک سوه. په دغسې یوه کمزوري حالت کې الله عزوجل پر تاسې باندې امن راوستی، پر تاسې خوب پر کالی راوستل، ستاسو یاد نه دي؟ الله جل جلاله د دغه نقطې څخه د دې ترقي وکړه. دا خبرې یادونه الله جل جلاله کړي. یوه بله ډله بیا وه، هغوی بیا سخت وارخطا وه، هغوی ته بیا خپل ځانونه مطلوب وه. دغه صحابه چې د الله عزوجل د لوري څخه ډاډ او خوب ورباندې راغلی، دې کسانو ته ځانونه مطلوب نه و، دین ورته مطلوب و، د الله حکم ورته مطلوب و. یوه بله ډله بیا وه چې هغو ته بیا خپل ځانونه مطلوب وه، هغو بیا په دې حالت کې ډول ډول فکرونه کول. دا وګوره، کشکې نه وای مسلمانان سوي، کشکې د دې مسلمانانو ملګري مې نه وای کړی. مسلمانانو خو دا افسوسګر سره نه دی کړی چې کاشکې نه وای مسلمانان، منافقینو به دا کار کاوه چې صرف په خوله مسلمانانو کاشکې د دې مسلمانانو سره ملګري سوي نه وای. دا مسلمانان خو نور ختم شوه، دا فکرونه به یې وهل، د فکرو تر څنګ به یې بیا خبرې هم کولې. په خوله به یې ویل چې دا کمزوري خو نو ځکه رامنځته شول، حل لنا من الامر من شيء، آیا موږ لره په دې کې یو څه برخه شته؟ زموږ په دې کې څه صلاحیت شته چې دا ناکامي راغله؟ ظاهرا به یې دا خلکو ته په ذهن کې ورکول چې دا د الله فیصلې دي، او په زړه کې به یې مطلب بل و. هغه مطلب به یې دا و چې موږ خو د عبدالله ابن ابی ابن سلول نظر تاییداوي. عبدالله ابن ابی ابن سلول هغه به دا ویل چې دلته به دننه په مدینه کې وجنګیږو، یو څو کسان چې په جنګ کې تجربه نه درلوده هغوی جوشان خلق و. یو دم یې نارې کړلې چې نه، د کفارو مقابلې ته موږ د ښار د باندې په شوی ډګر وروسو. نو تاسو کله زموږ خبره منله؟ که زموږ خبره منلې وای او د دې څو جذباتي مسلمانانو په خوله مو نه وای کړي، د باندې نه وای راوتلي، هلته په مدینه منوره کې دننه وای، نو بیا به تاسې د دغسې مشکلاتو سره نه مخ کېدلی، د دغسې ماتې سره به نه مخ کېدلی. پټ به یې په زړه کې د دغه جملې څخه چې حل لنا من الامر من شيء دا معنا وه، زموږ څه صلاحیت و، زموږ په کښې څه کار و. تاسو کله د چا خبره منئ، کله مو زموږ د منلې ده، حل لنا من الامر، آیا موږ ته په دې کار کې من شيء یو څه صلاحیت شته؟ یو صلاحیت مو موږ ته راکړی دی، زموږ یو خبره مو منله. پټ به یې دا مطلب و. الله جل جلاله د دې دغه پټ رذلانه فکر مسلمانانو ته ښکاره کوي، وای هو، د دې هېڅ صلاحیت پکښې نشته، ټول کارونه په الله اړه لري. مسلمانانو زړونه، د جنګ کامیابي و ناکامي، فیصلې، دا ټول په الله جل شانهو اړه لري، د هېچا پکښې صلاحیت نشته. خو د دې رذلانو هدف دا نه دی، بلکې پټ پټ به یې مسلمانانو ته دا خبرې هم کولې، وای دا خلک چې دلته ستاسې سره ووژل سوه، دا شهیدان خو اکثره مسلمانان هم و، مهاجر هم و، او منافقین بیا اکثره په نسب کې انصار و، د مدینې منورې هغه اصلي اوسېدونکي و. نو بیا به یې دوی ته ویل، وای که چیرې دوی زموږ خبره منلې وای، ما قتلنا هاهنا، موږ به دلته نه وای وژل سوي. یعنې دا چې دا زموږ ورونه دي، دغه نور مسلمانان، دا انصار مسلمانان چې زموږ په نسب خپلوان دي، دا لکه زموږ ځان داسې دي، دا زموږ ورونه به دلته نه وای قتل سوي. دا یې مطلب و. یا به هغه منافقینو ده چې په مدینه منوره کې پاتې سوه، هغو به دا خبره کول چې اطلاع به ورورسېده چې مسلمانان شهیدان سوه. دوی به ورته ویل، که چیرې دوی زموږ خبره منلې وای، د مدینې منورې څخه نه وای وتلي، او دلې زموږ سره په څنګ کې پاتې سوي وای، جنګ یې نه وای کړی، د عبدالله ابن ابی ابن سلول حکم یې منلی وای، ما قتلنا هاهنا، دلته به موږ نه وای وژل سوي. دا خبرې به یې کولې. الله جل جلاله د دوی دغه خبرې مسلمانانو ته ښیي، او بیا دوی ته اطمینان ورکوي چې پام، د دوی خبرې پر تاسې کوم اثر ونه کړي، دا فیصلې ټولې د رب جل شانهو دي. که چیرې دغه کسان چې زخمیان سوي دي، شهیدان سوي دي، دا په خپلو کورو کې وای، یو لا جنګ ته نه وای راوتلي، خو چې کله یې د اجل نیټه پوره سوې وای، همدې ځای ته به راتلی، وژل کېدای به، په بله بهانه به راغلي وای، بله بهانه به راغلي. خو دغه کسان چې دا خبرې کوي، د دوی هدف دا دی چې مسلمانان وارخطا کړي، د دوی په زړه کې افسوس ور واچوي چې کاشکې موږ جنګ ته نه وای راوتلي.
او په آینده کې د جنگو د پیښېدو په وخت کې دی اطاعت وکړي چې وایي کاشکې ونه وځو جنگو ته. راځو د دې آیت ترجمې ته. الله جل جلاله فرمایي: ثم وروسته انزل الله عز وجل نازل کی علیکم پر تاسو باندې من بعد الغم، وروسته تر هغه لوی غم چې ډېر شمېر صحابه شهیدان زخمیان، امنتا نعاسا، امن د خوب، امن داسې امن چې په هغه کې خوب و، یغشا طائفة، چې پټه یې کړله یوه ډله، دا خوب ورباندې رالی پر دوی غالب شو، وطائفة بله ډله وه، قد پتاکیک سره، اهمتهم، چې مهم و دوی ته، مقصود و دوی ته، انفسهم، خپل ځانونه ورته مهم و، هغوی بیا نور کارونه کول، یظنون بالله، دوی به ګمانونه پر الله باندې کول، غیر الحق، د حق څخه ما سوا، باطل ګمانونه به یې کول، داسې باطل ګمانونه، وظن الجاهلیه، چې ګمانونه د جهالت وه، یقولون، دوی به ویل، هل لنا من الامر من شيء، آیا ستا و موږ ته د کار څخه من شيء، څه شی سته. ظاهرا به یې دا معنا ورکوله چې دا د الله پېښې دي، موږ څه اختیار نه پکښې لرو، مګر مطلب به یې بل دا و چې موږ خو دا ویل چې په مدینه کې پاتې سئ، تاسې نه پاتېدلاست، نو اوس د باندې د جنګ دپاره راووتاست، زموږ پکښې څه کار و، تاسې کله زموږ خبره منله؟ قل ته ورته وایې پیغمبره چې هو رښتیا داسې ده، ان الامر كله لله، یقینا ټول واک او ځواک، كله ټول امر لله، خاص الله لره دی، لیک شک نشته. مګر دې څه کې دا هل لنا من الامر من شيء، په دې کې مطلب دا نه دی، يخفون في انفسهم، دي فتول بخبلو زلونو كي كي ما لا يبدون لك، هغا سشيان پتئي چه تاتا اي نشكارا كي، بلكي حقيقت داس دي، يقولون دي واي لو كان كچير واي لنا مجلر من الامر دكار سخ شيء انت شيء واي، يعني تس صلاحيت واي، زمش خبر چابا نلاي، ما قتلنا ها هنا، مش بدلت نوي وجل سوي، يعني دا زمش دا نسب او زمش دا قوم خلق، زمش دا شار خلق چه دلتا وجل سوا دا با نوي وجل سوي. قلت ورتوا اي پیغمبرا دا سي ورتوا چه دا سي ندا، لو كنتم كچير تاسي واس في بيوتكم فخبلوا كورو كواي لبرز الذين خام خابر سرگن سوي واي حقا كسان كتبه چه لازم سوي وعليهم پر دي باني القتل وجل كدل الى مضاجعهم ودا خبلوا دا ارخو زايوتا فكمو زايوكي چه دي وجل سوي دي ودا زايوتا بخام خاراغلي واي پر چا باندي چه دا قتل في سلس سوي دا نو دا آغوی پا آره با چنگا وای لبرز الذین لبرز ای لخرج راوتلی با وای الذین حق کسان کوتی با چمانا ای قوضی علیهم القدل قتلو چی دا اللہ پی سلا پر حقی دا مرک سوی دا الى مضاجعهم و داغ دا پریوتو زایو تا پا کم زایو کی چی دی و جلسوی دی و داغ زایو تا با خامخا را غلی وای نو بیا با قتل سوی وای او وليبتلي الله ما في صدوركم او دا راوتل او دا امتحان چې پر تاسې باندې راغلی دی او دا صحابه چې شهیدان سوي دي دا صرف د دې دپاره چې پیسلې خو هغه په تقدیر کې پیسلې دي د چا چې د اجل نیټې پر سوي دي هغه خو به وژل کېږي صرف دا حالات ځکه داسې جوړ شوه وليبتلي الله د دې دپاره چې الله امتحان وکړي ما د هغه شیانو في صدوركم ستاسو په سنو کې دي وليمحص او د دې دپاره چې پاکي الله جل جلاله ما في قلوبكم هغه چې په زړو کې ستاسو دي وليبتلي الله د دې یو تفسیر دا دی ان يختبر چې الله جل جلاله ښکاره کړي هغه شیان چې ستاسو په سنو کې دي منافقینو ته خو دا خبره کېږي چې ستاسو په سنو کې په زړو کې څه پټې پټې خبرې وې هغه مو نه ښکاره کولې منافقت مو پټ کړی و الله جل جلاله د جنګ دپاره راویستلاست د دې نیت خو دا نه و چې موږ به دلته صدمه رسېږي د دې نیت خو دا و چې مسلمانان کامیاب دي په مال د غنیمتو کې به ګټه پیدا کړو نو ستاسې راوتل د دې دپاره سوه ليبتلي الله ما في صدوركم اي ليختبر الله ما في صدوركم الله عز وجل خلق خبر کی تستازو پزلو کی کم کم نفاق پروتی
هغه خو پټ و. په دغسې حالت کې ستاسو غیر اختیاري خبرې وسوې، الله دا حالت داسې درته جوړ کړي. او وليمحص ما في قلوبكم، د دې دپاره چې بیل کې هغه شیان، ليمحص اي يميز ما في قلوبكم، چې جلا کې الله جل جلاله ستاسو په زړه کې ستاسو هغه سچه عقیده معلومه شي چې څوک منافقان دي څوک مسلمانان دي. والله الله جل جلاله عليم پر علم لرون کې دي بيدات الصدور په خاوند د سینو یعنی په زړونو باندې. الله جل جلاله فرمایي ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. الله جل جلاله په دې آیات کریمه کې مؤمنانو ته د دې د هغه تیښتې سبب چې بعضې صحابه په تیښته شوه هغه شي او د عفي اعلان ورته کوي. اصلا په دې کې یو بل هدایت هم شته. هغه هدایت دا دی چې یوه ګناه د بلې ګناه سبب جوړېږي، یو نیک کار د بل نیک کار سبب جوړېږي. علما حضرات چې پر دې باندې ټینګار کوي وایي تاسې د ګناه څخه ځان ساتي. هیڅ شک نشته چې یو څوک هر څومره ګناه وکړي الله عز وجل یې بخښي. که دومره ګناهونه وکړي چې دا دنیا ټول د ده د ګناهونو ډکه سي، د اسمان افقو ته یې ګناهونه ورسېږي او د دریاب د څراغونو په څیر باندې د چا ګناهونه سي، بدون شک الله یې بخښي. خو خبره دا ده چې یوه ګناه د بل ګناه دپاره زینه جوړېږي، بل ګناه د بلې ګناه دپاره زینه جوړېږي. آن چې دا ګناهونه ډېر سي، اخر د دې خطره شته چې انسان یعنې یو مسلمان د ایمان او د اسلام وباسي. نو په دې وجه باندې چې هېڅوک دې ګناه نه کوي، که ځینې وسي فورا دې توبه باسي. اصلا دا صحابه چې دلته د جنگ د شدت په وخت کې بعضې په تیښته شوه، دا خو جایز کار نه و چې د الله پیغمبر دې پرېښودې، کفارو ته یې شا ورګرځول، دا خو نافرماني وه. دا نافرماني ولې د دوی څخه وسوه؟ دا ځکه چې شیطان وښویول، شیطان ولې وښویول؟ شیطان ته دوی لار ورکړه. لار دغه وه چې هغه پنځوس کسه صحابه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر کوتل کښېنولي وه چې تاسې به نه ولاړېږئ، ځینو صحابه وو د پیغمبر علیه السلام په دغه حکم کې اختلاف وکړي او د پیغمبر علیه السلام دا حکم ایمات کړي، را ولاړ سوه. کله چې دا کسب د دې عمل دی وکړي، دا یې صحیح عمل ونه کړي چې د پیغمبر علیه السلام معصیت، د پیغمبر علیه السلام څخه یې نافرماني وکړه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حکم کې اختلاف وکړي، د دغه عمل په وجه باندې شیطان دوی ته لاره پیدا کړل. استزلهم الشیطان، شیطان دوی وښویول، شیطان دا خبره ورته واضح کړل چې تاسې ونیسئ به الله په تیښته سي په مټې ځان خلاص کړي. انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا، په سبب د ځینو هغه اعمالو چې دوی یې کسب کړي وو. هغه اعمال څه وه؟ اعمال کې دغه وه چې دوی د پیغمبر علیه السلام مخالفت وکړي. خو بیا الله عز وجل ورته فرمایي ولقد عفا الله عنهم، الله ورته عفا کړی ده. راځو د آیت ترجمې ته. الله جل جلاله فرمایي ان الذين يقينا هغه کسان تولوا منكم، چې وګرځېدل د جنګ څخه، منكم ستاسو د منځ څخه، يوم التقى الجمعان، په هغه ورځ چې دا دوه جماعتونه، چې یو جماعت ته مسلمانان و یو جماعت ته کفارو، دوی سره په جنګ کې سوه. التقا د دې دوه جماعتو راله، ځینو کسانو تیښته وکړل. انما استزلهم الشيطان، يقينا دا کسان شیطان وشویول، لارې ورته خلاصه کړل. ببعض ما کسبوا، په ځینې هغه اعمالو سره چې دوی یې کسب کړي وو. ولقد عفا الله عنهم، يقينا الله جل جلاله دوی ته عفا کړی. ان الله غفور رحيم، يقينا الله جل جلاله پوره بخښونکی او پوره حلم لرونکی دی. يا ايها الذين امنوا، دا هم د همدې موضوع خبره ده. منافقینو به مسلمانانو ته ویل چې هغوی به په کوم جهاد کې ولاړل، دا به یې ورته ویل چې تاسو ګورئ په جهاد کې ولاړه څو زخمیان سواست، څونه تاوانونه در ورسېدل، څه مو غوښتل؟ د دې به په دې خپل ښار کې د خپلو قومانو او د خپلو کلیوالو سره اوسېدلاست، نو نه به زخمیان کېدلی، نه به وژل کېدلی، ولې مو دا کار کړی؟ نه به تللاست. الله جل جلاله د دې خبره را نقلي چې دا د دې خبره جاهلانه ده. حقیقت پیسلی ټولی بل رقم دی،
یسلی د الله په قدرت کې دي. نو کچیر تاسو د الله د دین د پاره د الله په لار کې هر تکلیف وګالي، الله جل جلاله به مغفرت ترته کوي، او الله جل جلاله به غټ غټ اجرونه تاسو ته درکوي. الله عز وجل فرمای: یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والاو، لا تکونوا تاسو مکیږئ کالذین کفروا، لکه هغه کسان چې کافران دي. وقالوا، او دی وایي لاخوانهم، خپلو ورونو ته وایي: اذا ضربوا في الارض، کله چې دی سفر په مځکه کې وکي، او کانوا غزه، او یا غزا او جهاد الله په لاره کې وکي، داسې ورته وایي: لو کانو، کچیر دی وای عند ناز، مر سره په دې ښار کې وای، ما ماتو، نه به دی وفات سوي وای، و ما قتلو، او نه به وژل سوي وای. دا خبر دی کی وای ما ماتو و ما قتلو. الله جل جلاله فرمایي وای دی چې پر دې خپل عقیده باندې دی، د دې اخر عاقبت به داسې وي، پر دې حال دی پاتې دی، پر دې فکر دی پاتې دی. ليجعل الله، د دې د پاره چې الله عز وجل وګرځي، ذلک، دغه د دې فکر، حسره فی قلوبهم، یو ارمان د دې په زړه کې، او حقیقت دا دی: والله یحیی و یمیت، الله عز وجل ژوندی کیدل کی او مړ کیدل کی، مرگ او ژوند د الله په لاس کې دی. خدا خبره چې دی کوي، دا به په عاقبت کې انجام به ادا وي چې د دې په زړه کې به افسوس او حسرت وي، او نور نو مرګ او ژوند د الله په لاس کې دی. والله، الله جل جلاله بما په هغه کارونو باندې تعملونه چې تاسو یې کوئ بصیر، ښه لیدونکی دی. ولئن قتلتم في سبيل الله، که تاسو قتل سي د الله په لار کې شهیدان سي، او متم، یا وفات سي، لمغفره من الله، د الله عز وجل د لورې څخه به تاسو ته مغفرت وي، ورحمت، رحمت به وي، او دا مغفرت او دا رحمت دا خیر بهتر دی مما تر هغه مال او تر هغه استراحت یجمعون چې دی یې جمع کوي. ولئن متم، که تاسو وفات سي، او قتلتم، یا تاسو ووژل سي، خامخا که تاسو وفات سي یا ووژل سي، لإلى الله تحشرون، خاص الله تر عز وجل ته ستاسو را جمع کېدل دي. نو چې تاسو د الله په لاره کې ژوند ورکړی وي، او ته خپل ځان تېر سوي یاست، الله په حضور کې ودرېږي، بیا به الله عز وجل تاسو ته معافي ونه کړي، تاسو ته به انعامات درنه کړي، ولې به یې نه کېدل؟ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.